أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين صدق الله العظيم سورة النحل سورة سمپارا یوسل شلم نمبر آیت کی فمخیروں کو کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت دلائل بیان شو اس پدیروں کو کہ ہم دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلائل بیانے کی اللہ رب العالمین فرمائے ابراہیم علیہ السلام دا یو امتو دا اللہ پاک تابدار بندو امت دو قسم دی یو امت دا کافرانو دی او یو امت دا مومنانو دی ابراہیم علیہ السلام پا دور کے واحد مومن صرف ابراہیم علیہ السلام پا دی لحاظ سرا ابراہیم علیہ السلام تا پا یواز باندی امت اویلشو یا امت مراد مقتدا دی ابراہیم علیہ السلام دا اللہ پاک دا سے پیغمبروں چی یہودیان عیسیان مشرکان مومنان دا ٹول ابراہیم علیہ السلام تقبل مقتدا ہوئی یاد امت مراد یولوی جماعت تی ابراہیم علیہ السلام کی اللہ پاک دا ڈیرو پیغمبرانو خسلتنا را جمکڑی یاد امت مراد مقتدا دی ابراہیم علیہ السلام اولاد کی اللہ رب العالمین تقریباً سلور زر پیغمبران نالے گلیو تا مختلف وجوہات مفسرین ذکر کردی چی ابراہیم علیہ السلام تا پتی وجوہات باندے امت اویلشو ورسر رد راغید یہودیانو عیسیانو مشرکانو با عقیدات تردید دا شرک شو چاوی سرد دی چی ابراہیم علیہ السلام تقبل زان منصوب کبھی لیکن داغی سر شرک کبھی اللہ پاک فرمائے ابراہیم علیہ السلام مشرک نو بیاد ابراہیم علیہ السلام صفات او فضائل اللہ پاک ذکر کئی چدا زما شکر گزار بندو دیم ما مختار کڑو او غور کڑو او دتا ما پا دنیا کی نبوت ور کڑو او باخیرت کی مدتا جنت ور کڑو مداد ابراہیم علیہ السلام خصلتن او صفات تھی او بیا اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پلا فریضہ ذکر کی چید ابراہیم علیہ السلام دا ملت تابدار شا ملت دا اصول نندی او امت دا اصول او دا مسائل دا دوارو اصول دا نبی علیہ السلام دا شریعت دا ابراہیم علیہ السلام دا شریعت یون پدے لحاظ سر دیتا ویلشی ملت دا ابراہیم علیہ السلام دا شریعت اصول او دا نبی علیہ السلام دا شریعت دا اصول دا یوالی پبنا اللہ نبی علیہ السلام تا حکم کی چید ابراہیم علیہ السلام دا ملت تابدار شد بیا اللہ رب العالمین بن اسرائیل تا دا عبادت دا پارا دا یو خاص رضی خاص کول حکم اکو اقوی بن اسرائیل دا جمعہ ورس قبل نکڑا
یهودیانو د خالی ورځ خوښه کړه چې موږ به عبادت د خالی په ورځ کوو. عیسیانو د اتوار ورځ خوښه کړه چې موږ به د اتوار په ورځ باندې عبادت کوو، نور کار به نه کوو. او د نبی علیہ السلام امت د جمعې ورځ خوښه کړه چې موږ به ستا ډېر عبادت د جمعې په ورځ باندې کوو. بیا چې کله دوی د خالد ورځې تعظیم لازم شو، په هغوی کې دوی نافرماني وکړه چې مخکې سورتونو کې تیر شوي چې د داود علیه السلام قوم چې د خالد په ورځ به ښکار کو، الله پاک په عذاب سر هلاک کړ. بیا الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د دعوت درې طریقې ښیي. یو طریقه په دلیل سره د الله پاک د شریعت دعوت چلوا، او دویمه طریقه په فضائل سره د الله پاک د شریعت دعوت چلوا، او دریمه طریقه د مقابل او د مخالف چې کوم شکوک او شبهات د شریعت په باره کې وي نو هغه رد کوا. بالفاظ دیگر د دعوت درې طریقې دي. یو طریقه په دلیل سره د الله پاک د وحدانیت او د نبی علیہ السلام د رسالت دعوت چلول. دویمه طریقه فضائل بیان کا او خلق دین ترا اوبالا، او دریمه طریقه که په دین باندې چا اعتراض کو د هغې جواب ورکړو. نو د امت د ایمان او د اعمالو د هغې د اصلاح دپاره نبی علیہ السلام ته الله پاک حکم وکړو چې دې ته دعوت وچلو. بالحکمتین مراد په دلائل سره دعوت ورکړه، والموعظة الحسنتین مراد په فضائل سره دعوت ورکړه، او وجادلهم بالتي هي احسن سره د مخالفینو که په دین باندې اعتراضات دي نه هغه دفع کا. د نبی علیہ السلام امت دی بد ایمان او د اعمالو د دواړو خیال ساتي. ایمان به هم ساتي، اعمال به هم ساتي. ایمان دعوت به هم چلی او د عمل دعوت به هم چلی. نو د نبی علیہ السلام امت دا په غټو وو جماعتونو کې تقسیم دی. یو جماعت د ایمان دعوت سره د عمل دعوت چلی په فضائل سره، دا کار د دعوت تبلیغ دی. خلکو ته د کلمې دعوت ورکوي، د منځ دعوت ورکوي، د دین نشر اشراعات کی. او دویم جماعت د امت د ایمان او د اعمالو د حفاظت دی. دا کار د علماء دی. دی بعد اللہ پاک د وحدانیت دلائل بیانی خو کچا د مسلمان پا ایمان او پا عمل اعتراض کو دی بداغی جواب ورکی. نو فضائل بیانول د دعوت تبلیغ محنت، او دلائل بیانول او جوابات کول دا د علماء خدمت. دوارا الحمدللہ د نبی علیہ السلام امت بخیر طریقے سرا ادا کی. علماء چی دلیل بیان کی او کچا سا دن بعد اعتراض کداغے جواب علماء ورکی. او دعوت تبلیغ والد ایمان او دا عمل دعوت چلی خود چا جوابو ندی نکی. ذکر دی کار دا فضائلو دی، دا دوی کار دا دلائل او دا مسائلو ندی. مسئلہ بیانول دلیل بیانول دا کار دا علماء دی، او فضائل بیانول دا نیک عمل ترغیب چلول دا کار دا تبلیغیانو هم دی. خلق توی منزل راشی دمرا پیدی دی. او کدا مسئلی تپوس دی کئی ندیوی دا عالم نا تپوس ولی ذکر دی کار دا مسئلو ندی.
د امت ذمہ داری دا دو مجلسونه او دا دو جماعتونه الحمدلله ادا کړي. بیا چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر سید الشهدا حضرت امیر حمزه رضی الله عنه شهید کافرانو ولا مسلو کا نبی علیہ السلام قسم چې زبان د خپل تر په بدل کې د اویا کافرانو مسلې کو قتل کوم به او بدل به اخلي. الله پاک آیت نازل کړ چې چرې تاسو بدل اخلي برابر واخلي زیاتې مکوئ او کدا بدل معاف کو ندی کې تاسو د پاره ډېر ثوابونه دي. نبی علیہ السلام د خپل تر قاتل معاف کو او د خپل قسم کفاره ورکړ مسلې اونکړ. نبی علیہ السلام تر چې چا شهید کړو هغه قاتلان نبی علیہ السلام ټول معاف کړ بدل و نقص. نو الله جل شانه فرمایي ان ابراهیم بیشک ابراهیم علیہ السلام کان امتا بیشک داو یا امت مقتدا قانتا للہ تابدار دا اللہ جل شانہ حنیفا او سراسر پا دین اسلام باندو ولم یکو من المشرکین او دینو دا مشرکان دا ڈلنا شاکرن دی شکر گزارو لانعمی دا اللہ دا نعمتنو اجتباہو اللہ پاک دی ورکڑیو وہداہو الى صراط مستقیم او دتا اللہ پاک رہنمائی کڑیوا دنے غلار وآتیناہو فی الدنیا حسنا او من ورکڑیو دتا پا دنیا کی توفیق دنے کے یا حسنن مراد نبوت دی یا دا حسنن مراد نیک اولاد دی چاہ اولاد دا پیغمبران. ابراہیم علیہ السلام زیو اسحاق علیہ السلام پیغمبرو زویو اسماعیل علیہ السلام پیغمبرو او دا پا دنیا کے اللہ نعمت. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ او یقیناً دیو پا آخرت کی دا نیکانو دا جنت جانو دا ڈلینا. ثم اوحینا الیکا بیا من وحی کو تا پیغمبر علیہ السلام انددی خبری اتبع ملت ابراہیم حنیفا چتا تابداری اکڑا دا ملت ابراہیم علیہ السلام چے سراسر ہدایت او نیغلار دا وما کان من المشرکین او نو ابراہیم علیہ السلام دا مشرکانو دا ڈالنا انما جعل السبت بے شکا تعظیم کرزولیو دا خالد و رزی علی الذین اختلفوا تعظیم کرزولی شو فرس کرے شو تعظیم او عزت دا خالد و رضی علی الذین پی کسانو باندی اختلافو فی چلی پی کی اختلاف کرو یہودیان. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَحْكُمُ او یقینا سارب بقا مقا فیصلو کی بینو پما بیند دی کی یوم القیامتی پورز دا قیامت باندی فیما پاسکی کانو فی اختلافو چلی پی کی اختلاف کوي. ادعو الى سبیل ربک تدعوت چلوا لار دخبل ربتا دین دخبل ربتا بالحکمتی پدلائل باندی والموعظة الحسنة وفضائل باندی خیست وعظ باندی وجادلهم بالتي هي احسن او مناظره وکړه بحث وکړه د دوی سره د دې کافرانو سره په طریقې سره چې خیستوي. ان ربک اعلم بمن ضل عن سبيله بیشک استاره پپیږي پاچا چې سو گمراه کیږي د لارې د الله نه هو اعلم بالمهتدين او د الله پاک پیږي په هدایت یافته خلق باندې. وان عاقبتم کجرتا سو بدل اخلی فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به پس تاسو بدل واخلی په برابر داغه چې تاسو کوم تکلیف رسول شوی یعنی مسلک کوي د یو کس په بدل کې د یو وکړي. ولئن صبرتم او کجر تاسو ځان بن کو د بدل خستلنا لو خير للصابرين قام قادا بهتر د صبر کوونکو د پاره.
واصبروا پیغمبر علیہ السلام صبر کوا وما صبرك الا بالله او نشتری صبر استا مگر په توفیق د الله جل شانه باندې ولا تحزن عليهم او تم غم جن کیگا د په ایمان نه وروړلو باندې ولا تک فی ضيق مما يمكرون او نم تم تنگیگا په سوچ دی جوړی کوم تدبیرونه کوي دا کافران ان الله مع الذين اتقوا بشک الله پاک دا خلق سره چې متقیان دي والذین هم محسنون او دا کسان سره چې احسان کوونکي دي نیکان دي یعنی الله پاک د متقیان او د نیکانو خلق ملګری واخر الحمدلله